وای نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو، نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو، یو شور شو چې غنی په محبت کې لیونی شو، او وختونه ورته ټیټ شو خو دا اثر ورته ټیټ نه شو، وختونه ورته ټیټ شو خو دا اثر ورته ټیټ نه شو، دا زړه چې مې پښتونو په غیرت کې لیونی شو. او زه یو داسې شخصیت راغواړم چې روزي خان بابا دی، خو دا په رښتیا بابا نه دی. ګورې دا چې د زړه چې دی هغه ځوان دی، که په سواد کې به کوم ځای کې پروګرام یې سواد نه په ټول کې کېږي که نه و دی چې دی به د ځان رسوي، دی چې د الله به کلام وایي د ځوانانو کلامونه به وایي، د بوډاګانو کلامونه به نه وایي، د زړه چې دی هغه چې دی ژوندی دی. د روزي خان بابا ته ډېره زیاته په تود هرکلي باندې بلنه ورکوم چې راشه. زی د باتور سره به پنجې وهي، زی د باتور سره به پنجې وهي او چتې به الوزي وزرې کوي. زی د باتور سره به پنجې وهي او چتې به الوزي وزرې کوي. او په شا ګزار د چنګاڼو عادت دی، پښتانه سر په سر خبرې کوي. مننه، ډېره مننه. چاوي پښتو څه شوله چېرته لاړه، چاوي کیسه پښتو څه شوله چېرته لاړه، ما ویل مړه ده بلها ورځي کېږي. چاوي پښتو څه شوله چېرته لاړه، ما ویل مړه ده بلها ورځي کېږي. او پوخاو امن رورولي دلته کې انور صاحب سره راخوا، پوخاو امن رورولي دلته کې زمونږ په کلو کې اوس ډزې کېږي. صدر صاحب اجازت دی خوب راوړي. سترګې ډکې له فریبه او هر نظر ازغي ازغي دی، سترګې ډکې له فریبه هر نظر ازغي ازغي دی، په قدم قدم ګړنګ دی او ټول سفر ازغي ازغي دی. مننه. یو درسته شپه بې قراري پکې اوړم را اوړم، درسته شپه بې قراري وي پکې اوړم را اوړم، خوب زمانه مرور دی او که بستر ازغي ازغي دی. او مننه. لا زولن می شو زخمونه اوس دا په اثر نه کړي، لا زولن می شو زخمونه اوس دا په اثر نه کړي، د طبیب ګوتې زګې شوې که پر هر ازغي ازغي دی. او د منه شو یو ساعت وخت سکونډار را پسې شي، د منه شو یو ساعت وخت سکونډار را پسې شو، را کوي را ټکونه شپه سحر ازغي ازغي دی. او بېوسۍ کې ورته خاندم چې خلاصې مې ورنه نشي، فیصل بېوسۍ کې ورته خاندم چې خلاصې مې ورنه نشي، ډک د غمه د ژوند پیټې را په سر ازغي ازغي دی. او د دې تورو زلفو څوکې او دا نرۍ ابداري وروځي، د دې تورو زلفو څوکې دا نرۍ ابداري وروځي، دا کاږه واږه کاتسته هر منظر ازغي ازغي دی. مننه چې دا د دې تورو زلفو څوکې او دا نرۍ ابداري وروځي، دا کاږه واږه کاتسته هر منظر ازغي ازغي دی. او مقصد چې زه د چا د بلې خواته لیونیه پناه کینم، زه د چا د بلې خواته لیونیه پناه کینم، دلته لارې کوڅې بندي رو ګودر ازغي ازغي دی. که صدر صاحب اجازت کوي. مننه جی. دا د وطن چې په ټول پوره ډک د کمال به دې کړو، وطن ښه د سیالو سیال به دې کړو، په ټول پوره ډک د کمال به دې کړو، وطن ښه د سیالو سیال به دې کړو، په ملغلرو د خولو د بدن د جوش په زرو مالامال به دې کړو، او په پورته پورته د عظمت په فلک زرینده ستوری د اقبال به دې کړو، په پورته پورته د عظمت په فلک زرینده ستوری د اقبال به دې کړو. موږ د وفا پخې وعدې کړي دي، وطنه زرده ډېر خوشحال به دې کړو. مننه جي. او تا ته به ګوته د حیرت په خوله شي، په ټول عالم کې بې مثال به دې کړو، پیغلې زلمي به ستا په قدر پوه شي، په سر راخور د حیا شال به دې کړو، او هر ذره به دې کړو رنګ په وینو لکه د زرو لازوال به دې کړو، او چې د دشمن د تورو مخ واړوي د دفاع کلک فولادي ډال به دې کړو، په هر سلیقه کې به دانګې ورته داسې په زړونو کې نهال به دې کړو، د ترقۍ په مخ به برېښې مودام د ایشیا د تندي خال به دې کړو، او چې منتظر وي هر نگاه د شوق، چې منتظر وي هر نگاه د شوق، پاس د فلک د سر هلال به دې کړو. مننه.